السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هموطنان عزیز، صبح زیبای بارانی و رمضانی شما مبارک. ما در شهر زیبای همیشه بهار جلال آباد رسیدیم، ولایت ننگرهار، و می خواهیم که سفر بکنیم به طرف دورترین ولسوالی ها و پیدا بکنیم بخیر قریجاتی را که در او مردمایی باشند که از امکانات زندگی بسیار کمتر بهره میبرند و ان شاء الله که امروز برایشان یک برنامه بزرگ افطاری تهیه بکنیم. ننگرهار د تل بهار وي، له خزانده په امان وي، بیا محفل د نارنج ګل شي چې استایي شاعران. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درنو هیوادوالو، هیله کوم چې جوړ او روغ اوسئ. مونږ راغلو او په ښه توګه د رودات ولسوالۍ او د زانګو کلي ته رسېدلی یو. هغه ځای چې خلک یې ډېر بېچاره دي او په ګڼې ستونزې اخته دي. نن مونږ د دوی لپاره د استر افطاري د ویش یو لوی پروګرام ترسره کړی دی. په دې اړه مونږ سره اوسئ او هیله کوم چې طاعت عبادات مو قبول سي. بیا ګورو. ما رسیدیم در قریه زانگوی ولسوالی رودات. به دلیل از اینکه اینجا ما مقدار گوشتی را که می‌خواستیم پیدا بکنیم نیافتیم در قصابی‌های اینجا. ما از خاطر یک راز گوساله را گرفتیم و ذبح کردیم. ان شاء الله خدا کنه که مقدار گوشتی را که ما ضرورت داریم این گوساله برآورده بسازه. الحمدلله دیگای ما آماده شده. ما نزدیک هستیم برای شام و افطاری های ما آماده است. ما بسیار مسیر طی کردیم تا از ولایت کابل آمدیم به جلال آباد و از جلال آباد آمدیم در ولسوالی رودات و قریه‌ای را پیدا کردیم که در اینجا واقعا مردمای زندگی میکنن که اکثریتشون یک معده غذای خوب بر افطاری ندارن. در کابل ممکن است زیاد بنیادا بوده باشه که افطاری توزیع بکنن. یگانه دلیلی که ما سفر میکنیم در دورترین نقاط کشور و همچنان در ولایت مختلف این است که ما میخواهیم در اینجا کسایی را پیدا بکنیم که در وقت افطاری خود چیزی خوبی برای خوردن ندارند. ما مصمم بر این هستیم که انشالله در تمام افغانستان سفر میکنیم و در تمام نقاط افغانستان انشالله خواهیم رفت. شما میبینید که اینجا به تعداد 12 ده گذاشتیم ما که تقریبا برای 500-600 فامیل است که حداقل هر فامیلشان حدود 8 الی 9 نفر در هر فامیل وجود داره که از بین این 12 دیگ تقریبا شما قسمی که دیدین 8 دیگ از او برنج بود و همچنان الحمدلله 4 دیگ بر از اینا ما گوشت آماده کردیم یا قرمه آماده کردیم و بر علاوه از او نخود و یگان قرمه دیگه یا سبزی هم است. ما جا دارد که در این فضا و در این مکان در این عصر رمضانی دست بلند بکنیم
برای کسایی که در این امر خیر سهم گرفتن، از راه های دور، از جایی که از هموطنانشان خیلی دور هستند اما درد هموطنانشان حس میکنن و میخواین که همیشه شریک هموطنانشان باشن و دعا میکنیم که خداوند خیرات، صدقات و کمکی که اینا کردن تا ما بتانیم با این کمک تو یک پروگرام بزرگ افطاری تنظیم بکنیم. خداوند اینا را اجر نصیب بکنه و ثواب تمام روزدارانی که بخیر امروز الحمدلله تقریبا حدود 600 فامیل اینجا روزه دارن و افطاری میکنن، خداوند ثوابش برای اونا هم برسانن. جا داره که ما به شکل یادگارگونه اسمی از اونا ببرم، کسانی که در این امر خیر امرا با ما کمک کردند. فامیل فیاضی از جرمنی مبلغ 34850 افغانی برای ما روان کردند تا ما این برنامه بزرگ برا بندازیم. همچنان خواهر محترمه ما شکیبا یوسفی از امریکا، اینا مبلغ 16630 افغانی روان کردند. خداوند هر مقدار پولی که اینا برای ما کمک کردن جمع حسناتشان بگردانه. برادر ما عبدالکریم خان از جرمنی مبلغ 15870 افغانی روان کردن. ماشاءالله، نام خداوند بر اینا توانایی بیشتر نصیب بکنه تا در این روزهای پرفیض و پربرکت بیشتر کمک بکنن و باعث از شوند که هموطنانشان بالای سفره ها بشینند و افطاری خوب داشته باشند. همچنان برادر ما خالد خان از نیوزیلند، اینا مبلغ 7250 افغانی ارسال کردن که ما شامل این برنامه افطاری خود ساختیم و بزرگوارایی که کمک کردن مطمئن باشند که انشالله پولی را که اینا روان کردن ما برای مستحق ترین خانواده ها، برای مستحق ترین قریجاتی که در این ساحه ولسوالی روداد قرار داره ما برای اینا افطاری آماده کردیم. مجموعاً مبلغی که ما در این پروگرام خود مصرف کردیم حدود 74600 افغانی است که انشاءالله 500 الی 600 فامیل از این افطاری میتونن استفاده بکنن. پیامم برای هموطنان عزیزم، برای کسانی که میخواین اونا هم در متباقی روزهای ماه مبارک رمضان حصه بگیرن و ثواب یک روزدار کامل ببرن، ای است که شما هم میتوانید در این پروگرام ها سهم بگیرید و با مقدار پول که تواناییتان است بر هموطنانتان ارسال بکنید تا باشد ثوابش بر شما برسه. بنیاد خیریه امید حیات مصمم بر این است که همیشه ارتباط میته شما را همراه با مستحق ترین افراد در زندگی. انشاءالله شما روند توزیع هم خواهد دیدین تا لحظات بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة صدق الله العظيم. اهالی محترم قریه زانگو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امید دارم که خوب و صحتمند و سرحال باشید، همراه با روزه رمضان خوب بوده باشید. خداوند طاعات عبادات ما را قبول درگاه حق بکنن. انشاءالله برنامه افطاری ما و شما آماده است، دیگه آماده است، استادا هم آماده هستند بخیر و اهالی هم تشریف دارن. کوشش میکنیم بخیر هر چیز زودتر توزیع را شروع بکنیم تا کسی منتظر نمانه. توکل به خداوند متعال. قبل از اینکه ما و شما بخوایم دیگه را باز بکنیم، معلم صاحب سر غختنه و کوس دعا وکی. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وشوق سر درود اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم دا چې د برکتونو د رحمتونو د عتق من النار میاشته او داسې یو میاشته
چې په ټولو میاشتو کې د الله غوره میاشت ګرځولې ده. په دغه میاشت کې په خپلو بندګانو باندې خاص رحم او کرم کوي او دلته الحمدلله په دې ملک کې زموږ ټوله د ټول ملک په یو شان باندې روژه ده او افطاري او دا شیان په منظم شکل ترسره کیږي. د امید حیات بنسټ چې د کابل نه تشریف راوړی دوی ته هرکلی وایو. الله تعالی دې دوی آباد او قدرمند لري چې د هغه لرې ځای نه ننګرهار ولایت ته راغلی، ننګرهار ولایت نه بیا روداتو ولسوالۍ ته او بیا زنګور کڅ کلي ته راغلی. حال هم کې چې زمونږ دغه کلی دغه ولس ډېر غریب دی او ځمکې هم کمې دي، بندونه هم خراب دي او دوی دومره تکلیف ایستلی دی، د زحمت ایستلی دی راغلي. د الله تعالی نه ورته اجر عظیم غواړو. هغه چا چې د دوی سره مرسته او کومک کړی هغوی نه الله تعالی نه ورته اجر عظیم غواړو. بیا هم تاسې چې دلته د افطاري دپاره تکلیف ایستلی دی، زحمت هم ایستلی، موږ سره داسې څه نشته دی چې ستاسې قدرداني وکړو، د هغه چا قدرداني وکړو چې دغه مرستې تاسې سره کړي دي. الله تعالی دې تاسې آباد او ودان لري او دعا به وکړو. آمین. خدای چا چې دا کومک کړی ټول سره حامی شي. آمین. آمین. صلی الله تعالی. آمین. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. استادا آماده هستیم بخیر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ای نام خدا، نام خدا، نام خدا. ماشاءالله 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 ماشاءالله. نام خدا، نام خدا. واچو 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 واچو. ای ماشاءالله ماشاءالله. بس تو؟ ها؟ زب خیر سره. رازا حاجی کاکا، رازا حاجی کاکا. حاجی کاکا شو کسانیه؟ وای نام خدا. وای ماشاءالله، وای ماشاءالله. وای ماشاءالله. واچو واچو. اوه صبر صبر. واچو واچو واچو. واچو واچو. لاس بیخی سعیده. واچو واچوی خپل پویږي. واچوی نام خدا. ماشاءالله ماشاءالله. بس بس بس. پرس پرس. سو کسانی؟ انشالله سباز دی. کنور واچو واچو واچو. سوای واچو واچو. دیر دی دیر دی. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. رازا جی صاحب. وی نام خدا. نم دست چی دی؟ ها؟ عمر؟ ای عمر جان سو کسانی پکور کی؟ سو کسیه؟ ها؟ نپویگی؟ دولس دی؟ ها ها دیر خواهد. واچو واچو. وای ماشاءالله ماشاءالله. دیر خورمی راغلی دی استادا. نام خدا نام خدا. شروع یا واچو پکی. واچو واچو. ماشاءالله ماشاءالله. سو کسانی پکور کی؟ اوی نام خدا. دولس. واچو استاد په دولس نفرو کی. واچو. او واچو واچو. زه څنګه دی دا وخه؟ زه زه لا خیر سره. وای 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 ماشاءالله. سو کسانی پکور کی؟ ها؟ سو کسی؟ نه پویږي؟ ها بیخي سعیده. کېدای شي چې وړي. ها کېدای شي. واخله واخله. ای وای وای نام خدا.